زمان محمد سهيل سهيل د بلکلی اوسیدون کې ما او زمیر خان زمیر صاحب له ملي کلم کول نو کلم سره لیکل کو دا وی لیکل بم پټای رګ ا د سپینه کې لیکل بلانجه دی زمان لیکل چې کم دین هغه ما وایس ریکارډ کو لیکل وراله دا او بیا مې خپل لیکلم شروع کړ نو د غزل غختنه دوی کړي د غزل لږه ګورې روسته وکړېږي خرابے گی رست بکڑے گی خرابے گی پدے چم کے بدنامے گی خرابے گی او کڑا واخلا خبر کلی تلال شا کڑا واخلا خبر کلی تلال شا نور کا دل تے سارے گی خرابے گی او ما سر پہ ون مضبوط ساتا ملنگے ما سر پہ ون مضبوط ساتا ملنگے کا زمان جدا کے گی خرابے گی او زچ سمر خپکے گم کھولے کے گم ز چې سمر خپکه گم خو لکه گم ته چې سمر خوشاله گی خرابې ډېر خراب شي بیا ز چې سمر خپکه گم خو لکه گم ته چې سمر خوشاله گی خرابې گی او بس کړه بس کړه وخ کې پاکه کړه کمقلې بس کړه بس کړه وخ کې پاکه کړه کمقلې دا مې واور ک جړې گی خرابې گی او خوار سہیل دا په کوم مرز اختې نه مړکې گی نه رغې گی خرابې گی وا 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 ډېر خراب شي عمر مو او نور سر شیرونه چې ورته وای یوې ته دی تیار شي یا دې زړه کړی رانه صبر یا دې یار شي ډېر بیا وای ورته وای یوې ته دی تیار شي یا دې زړه کړی رانه صبر یا دې یار شي او چې د وخت قدرونه کړی دای حال وی چې د وخت قدرونه کړی دای حال وی ژوندګي ورته په ولو باندې بار شي او دا منم چې محبت لدې پیدا کړو دا منم چې محبت لدې پیدا کړو خو نفرت بیا د حالاتو پیداوار شي ډېر بیا وای مهرباني دا منم چې محبت بدلې پیدا کړو خو نفرت بیا د حالاتو پیداوار شي ډیر خشیر دی او هیڅ پچل د دې باغزړو نه پوهېږم هیڅ پچل د دې باغزړو نه پوهېږم نرغي ستا په یو نظر بیمار شي او ستا د نظر تلو غختنه به پوره کړي ستا د نظر تلو غختنه به پوره کړي که سہیل د غمونو نوزګار شي واه واه هلمند مو چې دا سہیل د شروع